د پاکستان په پا پلازمې نه اسلام آباد کې د دې هی واع په شمول د افغانستان او چین ترمنځ دړي اړخې زناسته ترسره شوه د ناسته کې څه هم ته ډيري به خود تیر په سیربیا هم اندیخني او غوښتنه په قیمته راښوي بهرنۍ او چار وزارت په خبره ټوئیټر باندې لیکلي چې د دې ناستو وړاندې امیر خان متقید د چین د بهرنۍ او چارو وزیر کینګ کانګ سره په یو لړ مهم موضوعاتو خبري کړې دي اسلام آباد کې د افغانستان او چین ولسی جمهوریت د بهرنۍ چار او چارو وزیرانو ناسته ترسره شوه چپکې په یو شمېر مهمو سیاسي، تجارتی، اقتصادي، ترانزيتي او دوه اړخیزه مهمو مسایلو خبري اترې وشوي. د بهرنیو چارو وزارت د معلوماتو مخ په درې اړخیزه ناست کې د دری, دری وړو ترمنص په سیاسي امنیتي او اقتصادي برخه کې د ګډي همکاري پرامس تکول هم بحث شوي. د دینه سی روستامر خان متقیده پاکستان هیواد دی یو شمېر سیاسي ګوندونو تاسو سره کتلي او لورو ترمنځ پر نښ دیوالي او د تګراتګ تق لپاره د پوره زمینی په برابرولو ټینګار کوي دا سیاسي غوندونو له استاد سره په ناست کې د افغانستان او پاکستان په پا ګډوډ اړخیزو مشترکاتو سياسي، تجارتي، ترانزيتي او اقتصادي ګټو خبري وشوي د غرض دغه ناست کې ګډونوالو د دوه حکومتونو او ولسون ترمنص په نږدېوالي او په آزادانه ډول د تاګراتک د زميني برابرولو ټینګار وکړ د کتن په لړ کې سرپرست وزیر دیاد هیواد بهراني او چار وزیر بلاول بوتو زرداري سره د سیاسي اړیکو سربریا په سوداګري زبرخه کې افغان پنګوالو ته د لازم و و پا او سانتیو او پرامنځ تکولو خبري اترې کړي د غناست کې د افغانستان او پاکستان په وړاندې د سیاسي اقتصادي تجارتی ترانزيتي اړیکو او په یادو برخو کې د لازم او تسهیلاتو د رامنځ تکولو په اړه هر ارخیزه خبري شوي د غراس په پاکستان کې د افغان مهاجرینو او سوداګرو په اسانته ګټه هم خبري اترې شوي بهرنیو چارو سرپراست د پاکستان هیواد د پوز لوی درستیز جنرال عاصم منیر سره پرې دنه کې پر سیمه ای زمینیت او د افغان کډوالو په وړاندې دشت سوزو پر حل ټینګار کړی د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی او د پاکستان د پوز لوی درستیز جنرال عاصم منیر د دوړو هیوادونو ترمنځ پر سیمه ای زمینیت او افغان مهاجرینو په وړاندې دشت سوزو په اړه خبري کړي ورته مهال د پاکستان او چین بهرنیو چار وزیرانو په لیدنې کې باصوبات افغانستان د سیمې د ټولنیز او اقتصادي پرمختګ او سیمي اړیکل لپاره اړین ملل لري دناسته پرمحل په دې باندې ټینګار و شو چې په افغانستان کې سولې او ثبات د سیمې د ټولنیز او اقتصادي پرمختګ سیمي اړیکل او حساینې لپاره حیاتی او اړین دی د ورلورو په خکېلو اړخونو غږ وکړ چې د یوصولییز په سباته سوکال او متحد افغانستان لپاره په ګډه کار او لتره غریسر په کلاکه مبارزه وکړي په ناس ته کې د افغانستان د بهرنۍ او کنگلشو و مالیش تمنیو د خوښه کولو ترڅنګ له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې پر دوامدارم راستو او ملاتړ ټینګار وکړ افغان پلاوی د امیر خان متخیب پا مشرۍ پاکستان کې لاچینی او پاکستانی لورو سره په کتنه کې د سیمه په اقتصادي امنیتی او ترانزټي موضوعاتو خبري کړي او ټول اړخونو په ګډه د کار اجموني کړي